حرمت عليكم الميتة والدم. تفصيل د محرمات الهي وسكي چې الله رب العالمین دا شینه حرام کړی د دینه بزان سات. حرمت علیکم حرام کړی شی پتا سبحان نے یولس محرمات ذکر کړي. حرام کړی شی پتا سبحان دی المیتۃ مردارا دا تفصیل دی هغه الا ما یطلا کن ما کتاب ستو ویل الا ما یطلا علیکم مگر هغه حرام دی چې در باندې ولستلی شی اوس یرت الله لولی لګی دا اوس واوره وای مردارا پتا سو حرام ده والدم او وینا حرام ده وینا مراد وینا هغه دم مسفوح ده چې ساروی لالیږي او کومه وینا داری و دا حرام ده مردار وینا او کومه چې بیا تغوخه ټک ټکی او پای کې دنه رګونو مګونو کومه وینا هغه حرام نه ده. ای په بس سره انجو نه رالی او تر اکاږي هغه به تکلیف جوړي د شغل په ټول بدن کې رګونه دی وینا پکې شته نه کومه چې بیږي دا لالی په وخت کې دغه حرام دم مسفوح سوره انعام کې براش ولحم الخنزير واخذ خنزير ده حرام وما اورغ سيز حرام ده اوهل لغير الله جواز چت کلیشی ده پار ده تقرب ده غیر الله به پاغي باندي ده پیر بابا منخت ده کاکا سے پنم ده لویزان پنم یول سمدا ده حسین رضی اللہ عنہ پنم نظر منخت ده در فلانی دربار پنم مانی ده فلانی بابا پنم مانی تور چیلے ده طول حرام چه ده اللہ نه غیر پی ده بل چانوم واخسته شو کالوا دا او کوریج دی او کو چیلے دی او کو چرګوڑے دی حرام دا بنخ ول منخنقته او مری خفکړې شوی کم سی چې مری خفکړې شي پړې په مری کې واچولې شو چیلې دا سروې دی بل سر لښ درغه بس مری کې پړې چولې شوی دی بس زندې شو مړ شوی دا مردار ول موقوذه او ټکولې شوی ټکولې شوی مانا دادا چې چا په کمر باندې والي دې په سر باندې وسارو په کمر باندې واري په کمر ویشتو مرش دا چې مردار شو دا اوس حرام دی. دا غرانګای خطیب شیربینی رحم الله نور مفسرین ویلي دې کې ښکار د بندوقم داخله د بندقیه په یو ښکار تا ویشت یو سیز حلال سیز په ښکار کې ویشت خود ټوپک په هغه دغه باندې دی ویشته ګولې چې هغه پلنه ده تیر نه ده غوسول نه کوي اسې پلنه ده نو دام ګوره وي تا له نه حلالېږي ورځې به یو ځل به په چاړه باندې ذبحه کې ځکه په بندوق چې کومه ګولۍ ده دا تیر نه ده غوسول نه کوي صرف شلول کوي په دې باندې دغه نه کیږي دا ذبحه نه ده صحیح وي والمتردیا ورغړې درې شوې ساروې متردی ادی ته چې ورغړی د غر نه را ورغړی یا د کوینا د زمکینه کوی تر ته ورغړی عملش دا حرام ونتی او پخکر باندې والے شوه یو سروه راغبل سره پخکر واله او استعمال ک مردار و ما اکل السبوع او هغه سروه چې خړلې درندگانو د شپې شرم خراغلې است یو شی مات کړي یا ګیدل راغلې او چرګې مات کړي نو چې درندگانو خړلې نو دا حرام چې ساتي وتلې وسوي الا ما ذکیتو مگر هغه چې تاسو ذبح کوي مگر هغه چې ذبح کوي زکات په ځال باندې په لغت کې لري کیه شقط چې تی پرې کې په چاړې ذبح کوي ساتي لانه دا وتلې زر زر ولا راورسي او تی پرې کې په چاړو رګونه دی ولا کټ کو نبی والا حلالي وره کدا نو نبی نه حلالي او د دې باندې خو یې سي د دې نه خبر دی چته را ورسی دی وتا او ودی کته چې سرپ نه وای تا ته کاری دا ساروی خپل کچې مړ دی او یا مرګ ته نږدې دی خو حرکت نه کوي نو چاړه پیر او لګوا کله چاړې درا لګې دون اباد چې مړې دغه سکه خپې واري حرکت یو کړ زبح شو سید او که خپې می ونه والی حرکت یو نکړ به مردار به به نه هو صلی یو بل حرام انده کړ دا چې خلک لګلې دي دربارونه دا چیرې او دا ګډان ورو دا ډیر لوی مردار شه دی د دینه بزان ساتي دا چرته و نه خوري بعض خلک راځه دا بابا خور دا وي ناشنا مزه دا وي دا چې خسته خوګې او پخ کړي دا دا مرداران چې دربارونه باندې ګرځي او په دې ورسونه باندې دا بعض مرداران ګرځي
ادي ملنگان او اسخا دي ملنگان خواله ورزي دا مردارين ونه خوري چر دين ازان وسر وما ذبح او ارغ ساروي چ ذبح کړي شوی عل النصب په درگاونو باندې په درگا او په دربار کې چې حلال شي دا به نه خوري ځکه دای دي بابا د پار راوړل د بابا را تقرب د پار وان او دا کارم حرام دي تستقسمو چې تاسو قسمتونه معلومه وي بل ازلام په غشو باندې دا یو بل کار په ذکر مشرکان چې وغي براتل هبل یو دربار وغي لبراغ هبل ودا زمو شهید دي در شهید دربار په مکه کې هبل شهید چرا بغا قسمت به معلومه و چرا زخ په قسمت لګ معلومه ما یا دا کاروبار کوم دا بسنګي خبي بد بي مال یا مثلا دا سفر کوم دا سفر له خدي ک نه دی خ دسی یو بل کار وکړه نرا بغل تبا منجور ناس منجور نه بچي راغ سل درهم به ولا ور کړه په هغه زمانه کې کوم قیمت او ټیکس میکس دا خپل اوس ته قلم او قلم واچو کنه بابا په نوم باندې یو ته شکرانه و شکرانه وی واچ شکرانه به ادا کړه به ولاړ ته غشي پراته یو غشي باندې به لیکل یو قسم غشي وای باندې لیکل نعم او دا کار وکړه دریم قسم د سی غشي پای به لیکل لا مې کاوه دریم قسم غشي به خالی نو کده به سی غشي راويست چې نعم یا افعل دا کار وکړه ندی به دا کار له وسخه کیږي سی قسمت مې خلیغه دا کار اوس مال خلی او کده سی به غشي براوته چې لا یا لا تفعل یا رو دا کار اوس مال نه خکی په غشو به قسمت معلوم او که خالی براوخته نبی به بی قوره د سره کړه هغه خسنه به د سره بیا به منجور صاحب لا وراغه ویرا سیس خالی را وخته تبیه لګ دا شکرانه دیواله کنه چې بیا لګو ګور بیا به وراغه غشي به ریسته دغه باندې پیسلې کوي الله دا حرام کار دی و زمون خلق چې دی په توته نه باندې قسمتونه معلومه وي په دې بازار کې کله کتلې کنه اوس په الحمدلله دا توحید دا دعوت ډیریږي نو خلقو خیر شو او کله چې کوم دی زی پالګر مولا علا په کتاب را لور مولا یې او په استر کې پټه کا دی کتاب دې چې خانې به جوړي په ګوتو بس په یو ځای باندې ودره واچې سی ودره په زو زګور مده خانې دې کې سړي کړي او وي قسمت کې خدای دا شې نه دا شرک دی بعضی خلک په ستورو قسمت معلومایي په دې اخبارونو کې راځي زایچا وي اپ کا ستاره گردش مې مونږ تخپل نوم وایو مجلسه د نوم زایچا ګورما چې ستا په قسمت کې سړي تاسو بس کې په دې باندې عقیده ساتل دا کفر دی دا الله نبی دا فرمایلی من اتا کاهنا او عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم سوک چی کاهن لرازی نجومی لرازی او دا غد خبری تصدیق پی اغاو تو استا قسمت کی بدای او تا بدای کلو تا لاس کرخی خیو زما دا لکیلو گور پا منسٹری دیتا وی زما دی کرخو کی سلی کلی بعضی خلق گورا پا کانو مانی دا غد کل قسمتون مالی وی پلانی کانی چیز بگوت مکی بگوت وا چاو کنا دی که دا کمال وی او دی پلانی کانی کی دا کمال وی لیکن کانی کی سلی یو ڈول لی بچی یو کانی دی خوخش ازان لی والا دی پسی بعضی خلق و عقیدی جوڑی کڑی و تڑی دا ټولی گندا عقیدی دی زمونږ اسلام د دی توهم پرستی نه پاک دی دا دی اندوانو عقیدی دی دا وهمونه د مکی د مشرکانو خبری وی ستا خو به کلک عقیده یي دا نه چې سترګه دې رپیږي نو پیسې یو خبره دی تړلې ډرامه او چې کله دې پینسه الټه شي بیله ډرامه دې ورپسې تړلې ده او یا بلی باندې کارغه آواز وکړو دې دپاره دې بیله ډرامه جوړه کړې او دغه رنګه نور ګندا عقیدی دی دا مکه وه ذالکم فسقون دا ټول کارونه د الله نه فرمانی دا الله یې پدی فاسق شه دا خبرې چې تا وکړې کنه دا ډېر مضبوطی خبرې اوس د کافر نه امید شو الله اوس مؤمنانو ته وایي نن ورځ کافران ستاسو دین نه امید شو اوس پورې لګ لګ امید وو چې کېدای شي دا مسلمانان موږ سره باز باز خبرې زموږ مني چې تا دونه کلکې کلکې خبرې وکړلې هر یو پدی باندې بل رنگ نه خېجو نه الله فرمایي الیوم نن ورځ یئس الذین کفروا نا امید شو کافران من دینکم ستاسو د دیننا ستاسو د دیننا نا امید شو چیر دا او زما خبری نمانی پا دبانی زما رنگ نخی زما دا گوسلی ما گوسلی دی نمانی فلا تخشو هم ندو دین ما یری گئی و اخشو نو زمان و یری گئی اللہ دی کافر نما یری گئی پروی مسا و سوی مادل دین پورا کڑے دے گوا دین کامل دی الحمدللہ
الیوم نن رزق ملت لکم ما پورا کړی ستاسو د پارا لکم من ستاسو فائدہ ده پر ستاسو فائدې ده پار دینکم دین ستاسو اتمنت علیکم او پرواله میکړی پتا سو باندې نعمتي زما د نعمت اکملت کمالی په اعتبار د کمیت او مقدار سره په اعتبار د کمیت او مقدار باندې دین کامل له پورا ده نو دغه رنګا اتمام تو اتمام و کیفیت تا پر طریقه دی کیفیت هم پورا دے گا زن نبا کیفیتون هم نرائی چکے پا دین کی چی دی ذکر دی خپل کیفیتون جو کردی او دا غرانگا نور مختلف کیفیتون دی جو کردی زن دا با نکے ورضیتو لکم الاسلام دین ما غورا کردی استاز دپار اسلام پا اعتبار دا دین بانده پا حیثیت دا دین سرم استاز دپار اسلام غورا کردی اسلام زمان دین دے دا نیچ طرح لگی گی بے پا دیو اسلام کی کور کی کور کی جوڑے دا ہونا کہ سلور مذہب دی او دا کہ دولس مذہب دی او دا کہ پلانے مسلک دی او دا کہ پلانے فرقہ دا او دا کہ سلسلی دی تصوف نہ نہ یو دین دی قران او حدیث نہ جوڑ دے بس نور پکی دا مکہ ملا اٹھنا پکی مکہ وس دا مخ کی حرام شی نے ذکر وس اللہ دا غی نے استثناء کی ما تا اس مخ کی دا قاعده ویری او قران او سنت کی دا طریقہ دا چ کوم محرمات ذکر کیږي دا غینه به استثناء موجود دی د رخصت یو لار به تعالی درکړي دا ولی الله په دې بندگانو ډیر مهربان دی وصلوي ما خورته حرام شي نه ذکر کړي دا ساروي حرام او دا حرام او دا حرام خو کده سی وخت پتا راشي چې تا باندې د لوګي د لاس مرګ راشي او د سی شړه صحرا دا به یبان نه جنو ټلشته نه د چا کورشته نه حلال خوراک شته او په دې کې یو مردار ساروي فروت دی نو دا خیر دی خوړی شي صرف دی د پاره چې د مرګ نه بچ خوندونه به تینا دونه به وخوري دا لوګه د لمړه کې چې یو ځای پورې ځان ورسې یو علاقې ته یو هوټله پورې لاړ شي چې لږ خوراک وکړي ځکه بعض انسان داسې شي چې بلډ پرېشر یې پریوځي بیا مري ختمي نو په داسې وخت کې شریعت تاته د مردارې د خوړو اجازت درکړی دی دا د الله مهرباني ده فمن اضطر نو هغه څوک چې هغه مجبور کړلی شو خوراک ته دی مردارې ته فی مخمصتین خو په سخت لوګه کې دی سخت لوګه مخمصه هغه لوګي ته وای چې سم د لوګي درا سمري ختمي خو غیر متجانف لاثم نه به کېدون کې ګنا تا ګنا ته نه کېږي ګوره معنا دا ده چې خوندونه د پاره به نه خوري چې ځکه خوند پاره خوري یا په ځان مړی ځان هم نه مړی صرف دومره به وخوري چې دا لوګه درا ختمه کړي دا بلډ پرېشر درې برابر شي او یو ځای پورې لاړ شي فإن الله يقينا الله شدي غفور الرحيم بخنا كون كي رحم كون كي دي الله رب العالمين غفور الرحيم يسألونك ماذا أحل لهم ما قلت حرام ذكر لك سؤال دا پیدا جدا حلال بكي سيدي وصل الله رب العالمين فرمائي خاص کر دخكار ببارك تقوص شوه بعض صحابو خكاريان لكن بعيك عدي بن حاتم رضي الله عنه اغب خكار کرو مخی نصرانی و عیسائی و گئی مسلمان شا دو بدا تکو سنکاو نوز داغی ببارک اللہ حکم بیانے یسألونکا دوی تکوز کے استان زمان نبی ماذا وحل لهم چی سشے حلال دیر دوی دا پارا سدوی پر حلال پلیشوی قلت ورطوائی وحل لکم الطیبات حلال پلیشوی استاد دا پارا پاک شئینا طیبات ستوی کل ما لم یحتی تحریمه فی الكتاب والسن بس چې د کوم شي حرام والے په قران او حدیث کې نه دی راغلی بس دا پاک دی خوره خو چې قران او حدیث کې حرام والے راغی به به ځان ساتي دا قانون دی الله فرمایو طیبات تاسو له حلال دي کنه او بل دا ما علمتم او ښکار دا غسیز دا غ حیوان چې تاسو ور لپو یو ور کړی من الجوارح دا ښکار کوونکو سارونه معنا دا ده وما علمتم ما نادى وحل لكم الصيد ما علمتم دسيد تاسو له حلال کړی شوی د اخکار د اغه ساروی د اغه حیوان چې تاسو غیل تعلیم ورکړی من الجوارح د اخکار کوونکو سارونه دی لکه سپی سپی باندې خلک کار کوي دا سپی به کم سپی تعلیم باندې ورکړي نشنا خبره ده ګوره سپی چې دی مردار شی دی خو چې تعلیم دی ورکو او ټریننګ دی ورکو دلته علماء د علم فضیلت بین او دا علم دونه اوچت شی دی چې سپینه دی ورکه نو ښکاری الله حلال کی علم نور کمالی شی دی نو چې انسان علم کی دا به کم زیاته رسی چې سپی دونه عزتمن شي دونه به ته یو دغه ملاو شي حیثیت چې تعلیم دی ورکه په دې دی پوهې که چې زره ته کم شی ویم دا به رانیسي چې کم نه تنه یم دا به نه رانیسي
الله دا هغه نیول کې شی هغه تعالی حلالي ولې ځکه تعلیم دی ورکړی دی او دا سپې دا په تعلیم کې ډېر تکړه دی تعلیم اخستو دا ډېر خلک ځان سره ساتي دي لپاره مختلفو کارونو لپاره اوس شرطونه دې لګي ګور اسی به سنا یو بدای من الجوارح خکار بدل کوي تعالی دویم دا د مکلبینا تاسو بلیګون کې داغه مکلبین دا حال دی د ضمیر د علمتمنا تاسو بدلې گئی دا نه چې ته خبرم نه پخپل اخکار کړی پخپل تلې زوار چته وګې شوی دا به نه خوري حرام تبو وته سوی چې ورشا غسیز روان شغه وسید افلانې شه را خبرم نیس تبو وته تبې لګي بل لا تعلمونهن تاسو به تعلیم ور کړی دوی تا دیبل شرط خودنه بده وته کړی می ما دا غسنا علمکم الله چې الله تاسو ته خودنه کړی دا اوس درته وی بل شرط وی سلورم د دې وکم سیز بخوري چې دیني ولې چې تاله بن ساتلې په خپل به نه خوري سره به په داړو کې مات کی مړی بوله راونی سي نور به تاله پرې خېټول ساره دا نه چې په خپل په لګي خوراکونه ته کوي چې خپل ته خوراک کو به حرام شي به نه خوري سره به دل نه ولې او تاله به نور روح پرې خې دی خو به ته ولاړې ایابه په غاخو کې نه ولې کاږي کې سای ستاد راتلو پورې به نه پرې وس درته وی فکلون اخری مما دا غسنا امسکنا علیکم چتا سلی بند ساتلی کم خکاری چتا ل بند وساتو خپل نه خوری تاله ساتلی دومره ټریننګ به ورکړی پینځم شرط بیانې چې بسم الله به پیو غور چلیږي وذکر اسم الله او یادوی نم د الله علی په دواندې چې کله لیږي بسم الله وای وتق الله یریږي د الله نه ان الله قنا الله سریع الحساب زر حساب کون کې دے الیوم احل لکم الطیبات اوس چې تفصیل د هغه حلال او کې چې متعلق دي د کتاب سره او د مؤمنانو سره سوال دا راغی چې د اهل کتاب چې دي کنه د يهود نه سواره د دې د ذبح به څنګه الله وی د دوی ذبح جایز ده ولی ځکه پاره خیبر کې چې هغه يهودیه زنانه د الله نبی له دعوت وکړه چې له ولاله کړو د الله نبی دعوت قبول ذبح د کتابو جایز خو به دې شرط چې په شرعي طریقه به کړی ګوره دا نه چې په غلطه طریقه باندې وکی الیوم انن رزو حل لكم الطيبات حلال کړی شی تاسو له پاک شینا طيبات نه مراد دي من غیر الذبائح د ذبیحون غیر پاک شینا حلال اوس درته ذبائح ذکر کړی وطعام الذين او ذبيح داغ کسانو اوت الكتاب چور کله شوی دی وته کتاب حل لكم دا حلال د استاسو د پاره اوت الكتاب چې ال کتاب دی يهود نصارا د دوی زم حتا سول حلال ده خو شر بدای چې نظر د غیر الله نه چرته نظر د غیر الله نه چرته د عیسی علیه السلام په نوم نظر یاد بل چا په نوم نظر ومنف او دا غرهنګ ذبح په شری طریقه باندې نبی عطا سول حلال وطعامكم استاس ذبح حل لهم حلال ذبح لبارا مسلمانا ذبح غير حلال والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم وذ زنانا وخبرك والمحصنات باك دامن زنانا من المؤمنات اذا مؤمن زنانا ونا تدوي نكاح تاسل حلال ذا ندغر ان ذا الكتاب باك دامن خزم بنكاح استش چ بدکار نه د زناکار نه يهوديه ده يا نصرانيه ده تا په نکاح واخص جائز ده خو په شرط د دې چې ګوره او تل کتاب به ګوره اوس دې زمانہ کې زموږ اکثر علي کتاب هغه د غشوي دي د هر انشوي دي الله او رسول هم نه مانی خپل انجیل هم نه مانی دا زموږ زماني عیسایان اکثر خو د الله نه منکر اول دا اندازه ولګو چې خپل دین تابعدار دی کنه دې کې دا فائدې چته دا په نکاح باندې والی نو دا د عثماني کتاب قائل دی زنان نبی چې ولته دعوت ورکې د قران نو په دې کې خود د عثماني کتابونو تعریف راغلی په قران کې د عیسی علی السلام صفاتونه د موسی علی السلام دي دا به متاثر کیږي اسلام راوړي لار په کوزي قرآني کتاب سړول ولور خور نه ورکې دا حرام يهود نه سوارا لبتر اشته نه ورکې تیتی کولې شي ځکه زنانه دي او زنانو کې نرمینو کې دې شي اسلام لبرایزي بیا والمحصنات محصنات نه مراد دلته دي العفايف پاک دامنی حريت وینځي او که حربيه او که ذميه امام ابو حنيفه رحم الله دا قول
امام شافعي رحمه الله وجهنا محصنات مراد الحرائر وين زين دي ادا کړي بلکی اغا ازادی او پاک دامنی والمحصنات او پاک دامنی زنانا من الذين ادا کساننا اوتل کتابا چور کړي شوی دور ته کتاب من قبلكم استاسنا مخکی دوی سره نکاح جائز خو اذا اتيتموهن کل چور کوي تاسو دوی ته اجورهن مهرن د دوی مہر بورکه اوس وی اسی د بدکارۍ په نیت دوی سره نکاح نه کې چې خالی خپل خواهشات سړی لګي بعضی خلک دا کارونه کوي نه صحیح نکاح به وسکه محسنین نکاح کوونکي به غیر مسافعین نه به بدکاری کوونکي مسلمان ته وي ته به د بدکارۍ نیت نه کې چې هسې بس ټیم به پې پاس کړم نه نکاح به کې په نکاح کې به اخلصم مقصد به دې دای چې زه دې سره نکاح کوم او دا زما ښځه ولا متخذي اخذان او نه به تاسو نیون کی د پټو یارانو دوستانو پټ تعلقات به مسنه قائم نکاح وسنه کې او اسی گرل فرینڈ میرا گرل فرینڈ منه نیسی په اسلام کې دا بوائے فرینڈ او گرل فرینڈ دغه نشته لري تصور گرل او بوائے فرینڈ چیرې به دا ښځه خاوند دی بس دینه قانون نشته زنانه دې خوخه د نکاح سره وکړه غلط تعلقات ولی ساتي حرام ده ومن یکفر دا اوس جواب دی او سوال دی چیرې دې سره نکاح جایز ده دا دین به مخې وینا ومن یکفر چا چې کفر کړو بل ایمان سره د ایمان نه بل ایمان دا باب معنا د معاده معنا دا ده ایمان او کفر ګډ وډ سه يهوديت نصرانيت او سه اسلام فقد حبط عمله يقينا برباد شو د عمل نه ګوره دین مولا نه اختیار صرف نکاح ده ته ویل دا غي د زنانه نه اعمال انسان بربادیږي بده باندې وهو ذا انسان با في الاخره باخرتك من الخاسرين تاوانيان ني يا ايها الذين امنوا اس طهارتي معنويه مخ ذکر کہ معنوي پاکواله د خوراکونو وغيرها او د نکاون اس طهارتي ظاهري ته ذکر کئ چې دي ته لکه کی غسل او اودس عائشه رضی الله تعالی عنها په سفر کې ود الله د نبی صلی الله علیه وسلم سره صحابم پدیغه غزوه کې چې واپس راتله د عائشه رضی الله عنها هار رکش هار ته ورکش چې هار رکشلو هلته ټیم د منظر راغی هلته د سيزه کې پړا و چوبنه تکلیف تیمم حکم لا راغلی نه دی وخت تیمم حکم راغی په دې کې چې ده د صحابه پریشان شو د الله نبی ویلي د عائشه نه هار رکش ویلږي وګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم نرم اخلاق د کنزل او بدر نه یو تا نه په دغه وخت کې هار وکي دا او دې مونه ویلې د ځان او بزرګیم نه کې چې راځي مړه هار دی په تندر ولګي کی زی چوز هار په خپل کار کې نه حدیث کې د اضاعت المال نه منه راغلي مالونه بنه برباد بل دا و چې دا د عائشه رضی الله عنها امانته د بلی زنانه ذکر الله نبی وی ګوره په څه وګرځي ابو بکر صدیق رضی الله عنه چا خبر چستا د لور نه هر رکشه ټول قافله یې ساره دا غي دلاس او ټیم نه مانځل دی وخت نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عائشه رضی الله عنها په غي کې سري خې له سترګې پټ کړې له آرامې کړ زه صحابه ګرځي چې ته هاري کې پیدا ابو بکر صدیق رضی الله عنه په قار وراغه عائشه رضی الله عنها وي په دې ته شو ته شو کېږي واله مده سي دا دا غټه غټه سړی ته سي کې کنه سي وي سړی ډیر خوګي په قار راته پلاره چې ستاسو لاس ټول قافله یې ساره ستاسو خود د لاس ارزه کې دلای نجي هر دنه اوس رخصه وي دي او ټیم نه مانځي دي وبنيشته سبق لک سات بعد الله رب العالمین د تیم ما ایت نه راولې ګل الله د مؤمنانو د شي د برکت مور و چې هر تي سو رخصه د عائشه رضی الله عنها نه چې الله به کوم له غټه مزه راک نه په دې وخت کې او صحابي आवाज وکړ او سید ابن حذیر رضی الله عنه وای ما هي باول برکتکم یا آل ابی بکر اے د ابو بکر خاندان او کورنۍ دا ستاسو د لاس اولنې برکت خو نه دی کنه چې مونږ ترا کړی شو ستاسو د لاس مونږ ډیر برکتونه راغلي ته وګوره د مؤمنانو د مور نه هار سو رکشو چې مونږ ته پکې الله دونه مزه راکړه او بنشته وي دغه خبره باندې بس تیمم وکښا الله رب العالمین تیمم راولېګ یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا قمتم کله چې تاسو ودرېږئ الی الصلاه مانځتا اذا قمتم من اذا اردتم القيام الی الصلاه اراده وکړه چې مونږ ته ودرېږو فاغسلوا وجوهكم نوين زي خپل مخونه وايديكم خپل لاسونه الى المرافق ترسنگلو پوري او دس بکوي
وامسحوا برؤوسكم او مسحوا كيف قبل سرون باندي مسحوا بطول سر باندي كي نبي كريم صلى الله عليه وسلم بوي دسي د مقدم الراس مشروع كصحابه وي او داسي بي دا الله سنت وانا شات بوت لو بي ارتدا سر اواز فدي را واستو كي بي ويدا غټ گوت دا زين نه دي ويدا بي دسي دي غوغن سواله بي شات بي جبرت الله سر اواز پوره طریقه نقل نصر سلور ميسا چکم خلق ویدہ مثلا کمزور ہے سلور مے سمند سلاس کی دبس وشول مثلا دا غلط مثلا ټول سر باندې ما مسک بل استعاب او بلا چا چ دا ویلی لک شوافع چ مړه مس یو ختم سر دے کنه یو ختم مسو کړم جائز دا کمزوری مسلې برؤوسکم فسرونو مسک دا فرض و ارجلکم من اغسلوا ارجلکم و ارجلکم وین زی خپل خپل ال الكعبین ترګټو پوره پڑکی چکم دی گیٹائی دیجے پورے وقت پینزی گیٹائی پاکی داخلی آگا شر علی قائع کتا مسئلہ ویلی چھے غایا پا مغایا کی داخلہ دا گیٹائی پا دیکی داخلی پا دیخ پوکی دا وکین وین کنتم جنوبن وسوی کپ حالت دا جنابت کے نبیخ با غسل کے وین کنتم جنوبن او کچر تیتاس پا حالت دا جنابت کے فطہرون بے زان خپاک کئے بے خود سر نخو پوری زان پاک کوین زکا غسل بکی وسوي خا وإن كنتم مرضى أو كيتا سبي ماران أو على سفر يا بسفر باندي أو جاء أحد يا راشي أو تن منكم ستاسنا من الغائط دلو يو دسماتنا أو لامستم النساء يا يوزي شوي تاسو دي بيبيانو سر ما نا دادا تاسو سنز دي كت کري خبال خواهش هم تكورا کري اپا دي حالات كيو بني ذكا دا يا بيماري وبدل خين دي په سفر کې وبشته دی یو سړی د لیو د سماتی ناراغه ده باندې خو دس یو سړی بیبي تنځ دی چې په دغه غسل دی ټول بدل او په دې ټول حالات کې فلم تجدو ما ان نمو مې تاسو بولره عدم وجدان ظاهري مراد دی ظاهره کې بنشته د سیم لاړې چې مرګري موز غلول ګوري کې چرته ډنډي کې چرته خوې په نظر نشته د غرانګه بل معنا دا ده فلم تجدوا ما ان عدم وجدان بعدم القدره الجسميه لاجل المرض ده مراد كلا كلا بوبي خطب په قادر نه کنا استعمال ولا نشه ځکه دوم رب مرض دي دي چې تا ته ډاکټر وي ګورو وبونه استعمال بدن کې زخمونه دي دردونه دي صح مسلمان ډاکټر تا ته وبونه استعمال اوس پس کې تیمم دي یا کلا کلا بو ته پدې سي ځکه پیښ شي وب خوشتا خو کوې دوم را لاندې دي چې دور کوزي دول عرب نشته چې ور پسې کوز شي او تا سره د سشتم نش په راوي خي اول ته نه مونږ خرابي نبي هم ستا قدرت نشته وبشته ته په قادر نه په استعمال ډیر حقت دی جوړ کوی بوقا او بل سشت دی نه بس اوس تیمم دی نه الله فرمای فلم تجدون تاس مند نه کای ما ان وب فتيممون قصو کای سعيدا طيبا د خاور پاکي پاکه خاور باندې مت تیمم کوي څنګه فامسحون ما سبوك بوجوهكم فقبل مخنو باندي وايديكم فقبل لا سماني من هو دغه پاک خاورینا د خاورې کوم جنس دی کانه دی شګه دا خاور د ازمکه دا ازمکه کوم جنسي بس پاغي باندي با تیمم کې خو چې پاک د حدیث کې ماته استقبال رضوی علی سوره نساء کې دو ضرب راغلی یو ضرب په مخ یې راکړه بل ضرب فلا سنی راکړه څنګه له پوره مشته دی مړوندونو پوری صحیح حدیث دی بخاری او یو ضرب مشته صرف یو ضرب د سی ورک لګ دې شټک دې پر لاسون لورک کا تیر تیر کانی بو ورزی ا رقم ګر چې دې هي داسې وک یو او بس په یو ضرب باندې په یو سیکند کې ته مونږ دا چلو کو دا چا دې کې ودا نه کې چې په ګوتې سره ګوتې سره وبخ نه ني وې کوم ځای کې وچ پاتې نشي په وچ کې وسو وچ پاتې شي دا د وهمیانو خلکو کار دین کې وهمونه نشته الحمدلله زموږ دین ډیر آسان دی آسان کار وو صلی الله فرمایي دا حکم ولې راولې ګلو ما يريد الله نغواړي الله تعالى ليجعل عليكم چواچي پتا سبحانه من حرج انكم تنسيا او شدت په دین کې حرج نه مراد دي شدت په دین الله تعالى سبحانه په دین کې شدت نه راولي حرج نه ځان ته په زور دین مگراناو الله هم باندې تیمم دي د پار نازل کړي چې موږ د اسانتي راشي ولکن يريد لكم الله غواړي ليطهركم چې تاسو پاک کې دي خوري سپا کوالي راځي او دا زمونږ امت کې د تیمم دي مخکنو متونو کې دانو وليتم نعمته او د پاره دي چې پوره کې الله تعالی خپل نعمت علیکم پتا سو باندې خاص کر په دې امت دا نعمت کړه لعلکم تشکرون دې پاره چې تاسو د الله شکر ادا کړئ واذکروا نعمت الله
دا مخکی اوفو بالعقود سره متعلق دی اوس ترغیب دے دلوزونو پورا کیدو باندې پدری طریقو وذکرو یاد کئی نعمت اللہ دا اللہ نعمت علیکم پتاسو باندے اللہ ربانی سونو دیری نعمات کلی اسلام در کڑے دے خیستہ جون دے در کڑے صحت در کڑے دے عقل در کڑے دے دا دنیا و دا آخرت خیرونی دل در کڑے دے نو احکام دا شریعت در کڑے دے نو امن من الافات در کڑے دے آفتون نامن اللہ دیر نعمتون ہے دار آیات چی شکر وکر نعمت و جنس دے دے بے شمار نعمتون مراد دویم دا دو میثاقه الذی داغا دا اللہ اغا وعد را یاد کی واثقکم بے چتاسو اغا وعد پخ کڑے دا ایمان تاس پا خوالے کڑے تا کم وعد دا وی دین مراد بیعت دے دا صحابو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر پا ایمان مائے چین نبی من پتا ایمان را وڑے دے و دا اللہ را حکم وستا ہر طریقہ بمانو وی دا اللہ وعد را یاد کی کر اید قلتم کلی چتاسو ویلو سمعنا من واورد واتعنا من بعمل کو سمع اوریدل اتعنا اطاعت عمل کی خبر راوستل دا کنایه دی ایمان نمانا من بس ایمان راونا صحابو بسمعنا و اطعنا ویل سمع و طاعت بیکو بعضی ہوئی دی کی میثاق دی یوم الذر تی شاره دا عالم الارواح کی چی اغا لوزا خستی شوی خود دلتا اغا تفسیر سینا دی دلتا دغا سینا دی چی منگم گور اللوز کلی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرگا من بغیبانا کلی صحابو بمخامخ منگم کلیمه ویلی نگا کلمه چې دی ویل به دا د نبی صلی الله علیه وسلم تبلیغ ولا مرګری چې دا خبره کیده صحیح کوي دا چا خبره چې صحیح مونږه ته صحیح وایي زد نک ول الحمدلله چې مونږ په دې کلمه کې ویل الله سره لوز کړه وعده چې یا الله ستا حکمونه به منو او استاد نبی صلی الله علیه وسلم مبارکې طریقې به مونږ منو دا صحیح خبره ده وقیده لوز مونږ کړه په کلمه کې نل تعالی فرمایي دا لوز دا پوره کړه بل دا وتقوا الله دا الله نو یریږي مې نبی لوزی مکوي ان الله یقینا الله علیم بذات الصدور پوی دے پرازونو د سینو باندې یا ایها الذین آمنو دام اوفو بالعقود سره متعلق الله فرمای ای ایمان والا کونو قوامین شیتا سکلک ولا للہ د اللہ د پارا شوادا گواہی کون کیو بیان کون کی بالقسط پ انصاف باندې دا مسلم کی سورۃ النساء کې تیرا گواہی بد اللہ د پارا کی بد اللہ د پارا حق خبره کی عدل شهادت عام دي شهادت گواہی بیان او دعوت د حق دي کبر چاله حاز نه کې او تعصب بم نه کې عزت بم نه کې بس انصاف کوا دي کی اشاره د حقوق الله حقوق الله چې د الله حقونه ادا کی په قوامین لله کې دي ته اشاره ده او بالقسط کی اشاره ده حقوق العباد چې انصاف کوي د بندگانو حقونه مسیا ده د الله حقونه مزای کوي د بندگانو مزای کوي ولا یجرمنکم اور 30 دین کی تاسو لرا پا جرم مانی دی باعث نکی تاسو لرا شنعان قوم ان دشمنی دی اقام علا اللہ تعدلو پا دی خبر چی تاسو با عدل نکوئی ستا با دی وچا سر نلگی وی دا دی تا پا دی باعث نکی چی تا بوس لگی بی عدلی بکی علاکہ اختلاف و خبگان دی وسب اخبل زیده دی وسڑی سر خوچ خبر دا حق رات لگو تی بس یار دا خبر دسی دی چی دا اگر پا حق کی خبر و چستا دشمن ام بیوی بایی زمان وسا دشمنی خبگان پا اخبل زیده خدا خبر دا سی ده دا حق دا دی اللہ وی دشمنی دا چا تا په دې اماده نه کې چې ته دا غو مبارک بیا عدلی وکړي عدل کوه دشمنی دې وسه خپل ځای ده خو عدل به خپل ځای کې کې ای عدلو عدل کوي هو اقرب دا خبر ډیر نزدې ده لتقوا تقوا تا عدل کول دا تقوا ته نزدې خبره وتقوا الله ود الله نه ويرېږي ان الله يقينا الله خبير خبردار دی بما تعملون فاق عملون چې تاسو یې کوي وعد الله الذين اس مؤمنان تزيره وعد کړي الله دا کسان سره وعد الله الذين وعد الله دا کسان سره کړي امنو چې ایمان راوړي او عمل الصالحات او عملو نه کړي په سنت طریقه باندې چې لهم مغفرة د دې لپاره بخنه دا او اجر عظیم او اجر دی لوی والذین کفروا سره کافرانو ته استخفیف د اخرت والذین هغه کسان کفروا چې کفر یې کړی او کذبوا دروغجنې ګڼلې دي به آیاتنا زمګې ایتنا اولئک دا کسان اصحاب الجحیم دا جهنم والذی یا ایها الذين امنوا دیکم ترغیب دی ایفا بالعقود او دلتا اللہ یو بل نعمت یاد ہے چی گورا مادر با نعمت کرے دی دشمن نمی دل ایفازت درک یا ایها الذين امنوا ایمان علو اذکرو نعمت اللہ رایات کئی دا اللہ نعمت علیکم پتا سبان دی اذ هم پا اغ وقی چی قصد کرے کوخ قوم یو قوم دس قصد کرے ایب سطو الیکم چرا اگد کی تاسو تا ایدیو مخبل لا سنا یو قوم استاسو دشمن
اراده کړی و چې تاسو له سونه روغد کیو zarar درکې حمله در باندې کول الله یې بچ مې کړی دا کمی واقعیت اشاره ده نو بعض مفسرین دا واقعیت دغه ته اشاره ده د عصفان چې خالد ابن ولید مشرک او په مسلمانانو حمله کوله د ماسپخین منځو شو خالد ابن ولید ویلې وې د دې د مازیګر منځ را روان دی او د مسلمانانو نه دی د مازیګر منځ خیال دسی ساتي چې دونه خیال د خپل پیغلی لور نه ساتي و دومره وته د مازیګر منځ ګران دی بالکل وې په صحیح انده طریقه باندې کوي او په ټیم باندې نو کله چې پاغه منځ ودرې د منبه په حمله کوي چې دی ودرې ته دا غیر مخکې الله ایتونه راولې د صلات الخوف چې نیم مرګري منځ ته ودرې نیم پیرې ته ودرې خالد ابن ولید ایران شو دا څه چل وشه ما خپل دی ټول په منځ ودرې کې منبه حمله و وې هغه وخت نه رسته چې ایمان راوړو به ویل وې دا یو کار چې ما لیدې زما په اړه کې براته چې دا د الله حق پیغمبر دی زما د خوانو خو یو مرګري ورنه راغی دا څه خبره کوي چې دا پیرې تر ته ودرې نه الله یو ګوره کنه قوم اراده کړو چې حمله در باندې وکړي لاسونه مولا بند کړو فکف ایدیهم بند کړ دا وی لاسونه عنکم استاسونه zarar دې له درنک دویم چا ویلې دې چې دغه واقعي د عربی ته اشاره ده حدیث کې راځي صحابه وي مونږ را روانو یو غزوی نه بعد ځان لم زینه د سوري برابر کړ د ونه د لاندې پریوتو غرمې ټه رسول الله صلی الله علیه وسلم لم یو خسته ونه وکتل او خپل سوره مونږ د الله نبی لاله تزه تیار مونږ د الله نبی ته تډاډو ولا غرام د غرمې په وخت کې د الله د نبی عادت او خامخا به سترګې پټولې په سفر کې هم چې پړاو به وزه کې چو آرام به کو قیلوله به کول په دې کې خپل توري یو هغه ونه تزوړند یو عربی ته پټ شو باندې چې او په دې تلاش کې چې زما کله دی پیغمبر باندې حمله کوم چې ځان له شوې وژن نو دا موقع وکړه چې صحابه خو ود شو اخو دې خلا دلته د الله ربي د ولې نه دي ځان له پروت یواز دې پټ پټ راغې یو د می توري تلاس چې توري ته لاس ک د الله نبی ته وی وای کنه څو ګران څوک خلاصې څوک به دې زمانه اوس خلاص رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای الله دا د نبی صلی الله علیه وسلم معجزه او رعب چې څنګه الله وی له مړه چې ولګې اړه چې سره دې ستور پرې وات همت ختم شي رسول الله صلی الله علیه وسلم ور پاسې تورې روچته اوس وې ته وای ځوان تا به عثمان سو خلاص هغه تل خیر دې د دې تورې خه اخستون کې شه بدر اسما کا خیر رسول الله صلی الله علیه وسلم ماف کوځه لریکې دې زه نل او یاغه واقعي ته اشاره کوي ګوره یو قوم دونه بد اراده وکړه د نبی د قتل اراده وکړه الله ولله سونه بند کړ او باز یاغه د بنو نذیر سازش ته اشاره کوي چې يهود بنو نذیر اده یو دیت مسله وا پای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغوخته چې راځي چې لکه خبرې کوي د دیت په مسله کې او یو ظالم یو ته پی کړو د کوټه غاړې ته د الله نبی کینو بر کوټه نو په تو د جرن پل را خطا کې چې بس دا شهید شي الله نبی ته وحی وکړ دې نه پاسه مو ورځ دو قدر سره کې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غزنه لاله بنو نذیر باندې به صحابه حمله وکړه چې تاسو موږ به لوزي وکړه د نبی صلی الله علیه وسلم د قتل سازش هم جوړ کړ او دا غزنه جلا وطن کړ نار یو واقع چې دا خو یو واقع ته الله اشاره کوي یو قوم اراده کړی و لاسونه تر وګد کی الله ولا لاسونه بند کړ وتق الله ويرګي د الله نه وعلى الله خاص به الله باندې فليتوکل المؤمنون ځان دې وسپاري مؤمنان